د سویل نه، د شماش نه، د هریت نه، د غازي آباد د وادي د لیکو نه، ماماګل نه، تقریبا داسې 200 د شهیدانو خو دا نقض معلومات لرم چې دي. ډار شوي دي، وېرېدلي دي، ټول راځي او دوی شکایت کوي چې موږ زړه ټکان لرو، داسې یو رقم وهم او ترس لري.
په ټوله مزار دره کې چې دا اوس تر اوسه زه معلومات لرم چې د سویل نه د شماش نه د اریت نه د غازي اباد د ودیر د لیکن نه ماماګل نه تقریبا داسې 200 د شهیدانو خو دا نغه معلومات لرم چې دي او د دې نه زیات زخمیان دي او نور زیات مخلوق د خاور لاندې ایثار دي کېدای شي دا تعداد تر 0 نمبر واوړي دی 1.5 نمبر واوړي ماشاءالله ټول ډاکټر صاحبان خدمت ته ولاړ دي او ټول د کور ودان ننګرهار شهامه کې ټول ډاکټر صاحبان موږ رسېدلي چې د اکثره ناروغان ډار شوي دي ویرېدلي دي ټول راځي او د شکایت کوي چې موږ زړه ټکان لرو داسې یو رقم وهم او ترس لري ویرېدلي دي ډېر زیات تقریبا د زلزلې نه وروسته 15 شل مریضان ماته راغلي ستاسو هم کور ودان چې خدمت کوي ډېره مننه امبولانس چې ډېر شدید زخمي پکې وو ننګرهار ته انتقال کړو ورپسې یو بل امبولانس چې دا دی دا هم راووت دې کې هم زخمیان دي ننګرهار ته انتقال کړو